سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم طسم تلك آيات الكتاب المبين لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين إن شأن ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين فقد كذبوا فسيأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون أولم يروا إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل زوج كريم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم बेगानी दरस के द सूरा शुआरा द सूरा फुरकान सर रब तव तड़ुन जिकर श बिया द सूरत कवायफ वानी तफसीली दरसो श او د رنبی آیات حروف مقطعات د دیهم تفسیر و وضاحت شو ام دک وجدا چی صاحب د جلالین مشهور تفسیر دے اغوی اللہ اعلم بمرادہ بذالک اللہ تعالی ددی پو مراد و مطلب بانی خپوئی گی دیتا تفویض وے لکی گی سپارختنا چی عالم باد علم اصلحا کی دی اوزان بو اس پاری اللہ تعالیٰ تاو دابووی چیزا نپوئے گم اللہ تددی پو مطلب بانی خپوئے گی او دا ہری او سڑی امتحان داغد شان مطابقی نو دا امی امتحان پدے کے دے تکڑا ششا بز دکڑاو کا اغورتوہ سین میم دا خورو فی جایا دیگی
قیده و تا وی پتای و تا وی گویا که کس زدکڑ ده کرده نو دا لازدکڑ نده یو قیده کی یو پتای کی او دا عالم امتحان دا سره چی اغت وی پده خلبانه وی چی نپویگم نو الله اعلم بمراده بذلك خدای پاک الله تبارک و تعالی خپویږي د دې په مراد او مطلب باندې تلک آیات الكتاب المبین دا آیاتونه د کتاب ښکارا واضح دي قرآن مجید اللہ تعالی عربی کے نازل کرے دی عددی فصاحت و بلاغت بانے عام خلق نہ پوئی گی چیو یو لفظ کے کم کمال لے او کسڑے ڈنگو تدی نو دیکھے دمر تحقیقات و مباعث تی چیاد ختمی دون دی د دی وجنا الله تبارک و تعالی فرمایل زما د کتاب آیاتنا دا بالکل واضح دی هر سړی په آسانۍ باندې پوی دی شي چې غور کوي تتبر کوي او کوشش کوي او بیا تسلی ورکی پیغمبر علیہ السلام تا پیغمبر علیہ السلام با اکثر اوقاتو کی غمگینو او غم کی باو او د سینی نبی یو آواز خطو دا اغا آواز شکل او صورت پدا سے ہو تاب وی جوڑی اور بانی کٹوائی بخیگی او خوٹکیگی نو دا دا پیغمبر علیہ السلام دردو دا امت پا حال بانی نو اللہ تعالی ورل تسلی ورکڑا پیغمبر تا دم رغم کے دیشی باخی او نفس کچی تو اجن اخپل زان اللہ پا دی خبر بانی چی دی ایمان ولی نراری سو جد جدی ایمان نراری پیغمبر علیہ السلام حریصو ہیرس پہ کو پدے خبر بانی چی دا خلق ایمان والا شی او کمی او سڑے چی دی ایمان والا شو جہنم نبا بچی جنت تبا داخل شی کم یو سڑے چی دا جہنم نا بچ شا و جنت تا داخل شو نو کامیابی دا خپل زان دا زکا اللہ تعالیٰ بلدے کیوں فرمائے فمن زحزحا عن النار و ادخل الجنہ فقد فاز هر آغا ناری نازنانا چی دا جانم دور نبچ کڑیشو خلاص کڑیشو او جنت تا داخل کڑیشو نو دے کامیاب شو یو روایت کی را دی پیغمبر علیہ السلام او فرمائل ویستا سو مثال دا آغا پتنگانو دے چی پا غوربانی دان سیزی او دان ستیکی او دان سوزی ادما مثال دا آغا تن دے چیز دا شاتن راکا گل کم چی دا کار مکوئی پیغمبر علیہ السلام و السلام نشفیق خیرخواہ و دردمن دا سوک نشتے پو امت کے اللہ تعالیٰ من خود طولو نسے والا آخو خالق تے پو مخلوقات کے دا طولو نزیات مینہ
دا د جناب رسول پاک علیہ السلام د خپل امت سره دا سړی دی باندې هم دومره غم نه کوي سور غم چې پیغمبر په امتی باندې کوي نو وی فرمایل تواسین میم الله تعالی خپویږي په مراد مطلب د دې حروفو په جنت کی میدان کی ټول خلق بجم وی الله تعالی تا دیدار د الله به هم کوي او مفسر د دې حروف با الله تعالی پخپلی نو قطعی او یقینی تفسیر او وضاحت با الله تعالی د دې کوي چې د دې نه د ما څه مطلب و خلق بناستی دکړه به کوي او الله به وایي چې د دې نه دا مراد د دې نه دا مراد لَعَلَّكَ تِلْكَ آيَاتُ الْكِتَابِ دَا آيَاتُ نَدْ كِتَابِ چِ بَيَانِيگِ وَاضِحْ كَارَ دِي احکامِ وَاضِحِ دِي مَسَلِي صَفَا سُتْرَ دِي نُچِ پَصَفَا سُتْرَا حُکَمْ اَوْ مَسَلَ بَانِي اَوْ سَرِنَ پُوئِگِ نُدَدْ بَدْقِسْمَتِ دَا او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا اللہ تعالی و استاد حالنا دا معلومی گی لعلکا کی دیشی تو پیغمبر باخی ان نفس کا وجن اخفل زانو اللہ یکونو پدی وجا چن دی دی ایمان رارن کی اللہ وید جبری ایمان پزور بانی دی ایمان نارلو طاقت ماسا کشتے خو جبری ایمان پزور بانی ایمان نارل مقصود ندے اڑو کو حکومت پابندیو لگئیو ڈنڈرہ واخلی اچھے ٹھول بموز لزئی دکان بنی کولاو نو د دې موز بس خوان دی د موز خو هغه خوان دی چې په خپل اختیار باندې سړې دکان ته تالو لګي ا د خپل کور نه قدمونه را واخلي او راشي جبري مونږونه خو به او د څه خلک کوي چې کله پابندي ولګي او موز به کوي اکثر به او د سعودري ابی او دا سموس خو نکی بلکہ سڑے پہ بل طرف تزی بنیادی شیدہ دے چھے اکراہ زور او جبر دا پدی دن کی نشتے لا اکراہ فی الدین زبردستی نشتے زور او جبر نشتے فی الدین پدین کی یو کافر پخپل اسلام تر دین وډیر خدا تب ول دعوت ورکی غمجن بای او د خپل عمل نا کړو وړو نه به متاثر کی نور په زور باندې ته یو سړی اسلام ته نشرا وسته او یو سړی اسلام وکته ویلی دو ابیا مرتد شو لہذا دد پارا اکرادا زکد اسلام اولی دا ویکت او حرس معاینے اکڑا لہذا دے اس خائن دے خیانت کئی او دا خیانتگر سزا دے ردیا ترا او سکو ردہ لاستے یو گوتری چانا کٹکڑا یا دا لاس سا گوتری کٹکڑی یا یو غاختی چانا مات کو نو پاغی شریعت باقیدہ توربانی پیسی کی خودی دی تاوان کو جی کل اغلاس غلا اکڑا نو ای دا لاس پا کٹکی مخ کلاسی زتمندو اذا کانت الیدو
امینتن سمینا چې کله لاس امینو د چا پردیسیز لی لاس نوړو نو قدرمندو عزتمندو اجی کله لاس غلاگر شو نو بیا به کټکیږي نو چې کوم سړی اسلام وکته قرآن وکته ادې بل طرف تلړ معلومه دا شوه د سپړک پوک ولیدل یا ښځې پسې لاړ یا دولت پسې لاړ یا نور څه پسې دې خاین وګرځېدو اخیا خاین خیانتګر ته د اوسېدو حق نی لہذا یا به عباس اسلام ته راځي آیا به غاړه کېږي د دې دنیا نه تلو باندې نو لہذا جبر اقرا په دین کې نشته لا اقرا فی الدین زبردستی په دین کې نشته الله تعالی وایي کما زبردستی دې خلقو باندې کولا دا ټول خلق بسمو سهار کیو زلزله وشي ټول خلق را پاسی کنا الګونه کی چلک راشي سمدم خلقی لہذا الله وایي ز زورونه نکوم خلقو باندې ان شاء الایمان بالجبر دې دې کې دا شی پټته الله وایي کما غوخته دا ایمان په خلقو باندې په زور باندې راړل نو نزل علیهم نو را ورولی بومی پا دی بانی من السما دا اسمان دا طرف نه و نخا عرص با دی لیدلو فضولت اللہ فرمائل ان شا کچر غخت منگا الیمانا بالجبری پزور بانی ایمان را لپکل کو نو نزل کڑی بو منگا علیہم پدی خلق بانی دا طرف دا اسماننا آیتن یو دا سی نخا فضولت پدی نخا بانی پشیو بو دا دی مشران آجزی کون کی اللہ و ایمات دا خلق سمول سگران کار ندے دا بادشاہان وزیران اعناق د عنق جمع د یو معنی مشر دی سټ تو عربی کی ویل کی یو معنی مشران او چې مشران خین او کشران الله خکی زکدا یو قانون دی الناس علا دین ملوکهم خلق د خپل بادشاہ نو په دین بانی نو چې بادشاہ غلطی خبرې کوي نو وزیران هم غلطی خبرې کوي اچې وزیران غلطی خبرې کوي نو خکته ناظمان هغه هم په غلطو سری الاهم فالاهم سلسله داسې رواني نو که د برنه نظام صحیح شو نو دا نظام به الله تبارک و تعالی ټول برابر کی او کنه د برنه نظام خطا و نو خکتنی نظام به خود خطائی اللہ تعالی دی منگو تاسو ټول برابر کی نو وی فرمائل ان شاء اللہ فرمائل کچری غخت منگا ایمان پا زبردست یو پا زورا نو نزل نو نازل کڑے باو من پا دی خلقو بانی دا طرف دا اسمان نیو نخا فضولت نشوی بو اعناقو مشران دی خلقو لها دی نخطا آجزی کون کی بنی اسرائیلو بانے اللہ تعالی غر روچت کو او چی غری پی روچت کو ادا سی شلک وریز دا سڑی دا سر دا پاسا وی سمی گئے کنا ٹولو گورا بیک آوانو وی سمیگو لہذا اللہ و ادا کر زوم متیانو خلقو سر نکوم آخ پل کتاب میں وڑا ور کرے دے غیت دی وکی دی دا جون دا پار یو لارا پنا متعین کولے شی وما اعناقهم یو مانا بدا شی دوی ممانا دا ان شاء اللہ و اکچر غخت منگا ایمان پزور بانی د دی خلقونا نو نزل علیهم رو نازل کری بو من پا دی خلقو بانی د طرف دا اسمان نیو نخا
فَغَلَّتْ نُشْرِبُ أَعْنَاقُهُمْ دِيرِ دَلِي أَعْنَاقُنَا مُرَادُ دِيرِ دَلِي دِينُ شِرِبَ بِدِيرِ دَلِي دِينَ خِتَا آج دِكَوْنْكِ يَا أَعْنَاق جَمَدْ عُنَقْتَا سَتْ تَوِيلِ كِي نُسَ سَتْ مَانَ چِشِنُ عَبَدَا سِشِ فغلت نشب سٹند دے خلقو لہا دی نخیتا آجزی کون کی اس خبر بردی بیا بیدا سٹنخ کتخ کتی وما یاتیہم من ذکر من الرحمن اللہ فرمائل وما یاتیہم نرازی دی خلقو تا من ذکر سیاداش نصیت من الرحمن دا طرف دا رحمان نا محدثن چنوی دس نوی خبری ندی اللہ تعالی بار بار یو خبر کئی بار بار دا دید پارا کئی چی دا خلقو ذہن تا دا خبر کشی خوچی کلوم خلقو تا نصیت را شنو دی اعراض کئی موردین مخڑی تب نوائی چید نصیت سے خبر آوا نو اللہ فرمائل وما یاتیہم نرازی دی خلقو تا من ذکر سیاداش نصیتو من الرحمن دا طرف دا رحمان نا دا سیاداش محدثو چن ویوی اللہ مگر دا خلق کانو دی دیانو دا ہر نصیتنا مخ اڑاون کی حدیث کرال الدین و النصیحا دین سراسر خیر خوائدہ دین دا طول خیر خوائدہ پدے کی بدخوائیڑو تصور نشتے نو اسلام چه کمی خبری کردی دی پدی که دی انسان دی دنیا فیدهون دا و دی آخیرت پیدهون دا اچه دی کمو خبرو نیمنا کردی دا پدی که دی انسان دنیا هم تبا کی گی و آخیرت هم تبا کی گی نو فقد کذبو پسیاتیهم انباؤو پتا کی کسرا دی خلقو دروغ جنو گڑو او دا دروغ نسبت او کدی دین تا او دا دروغ نسبت او که قرآن تا فسیاتیم پس زرد چرا بشی دیتا انباؤ خبر انباؤ خبرنا ما کانو داغا چی دیکم تو که تکال کولی دین پوری دی وقتی دین نا یو لویا مسخره جوڑا دا اس یهود و نسوارا که دین پوری ٹوکی کئی یو سڑی دا تووی قربانی مکوا دا دی پیسی خیراتی ورکا دا کار جتاو نکی دا دو کهو نکوری کنی اندوستڑی و خدای نارادا وین با توی لہذا ساروی یا ساروی کی سبق ورے لہذا بز دین نے نو وہ پیسے ایسے ہوں پیسے نو پیسے دا سے ہوں کرنا نا دک کار بکے چھے کم دا تشریعت ویلے دے دین دا ٹوکو ٹکالو نم ندے چھے داؤں دین دے او داؤں دین دے دے ہاری اسیس کی دیر بنیادی فلسفی او خبری نو وے فرمائل فقد کذبو پتا کک سرا درو جنو گڑو دی خلقو دین دا اللہ تعالی او گپیو گڑو فسیاتی امنو پس راضی با دی خلقو تا اخبار او خبر اما کانو داغا چی دی کم ٹوکی تکانے کولی دین پوری ساروی نکمی گی دی سرا دا اللہ تعالی سوا کئی دیو یو رضی چی صاحبو کے سمرہ زبخے کی او
بیا دا قربانی دا دا اللہ تبارک و تعالی نظام دے برکت اللہ تعالی کی خیری بیا ملولوی منڈائی گواری او کندکی گردی دا دا اللہ نظام دے نو چی کم سیزی انسان تاویلے دے پدی کے دے انسان دیر لوی خیر دے فَقَدْ كَذَّبُوا فَسَيَأْتِيهِمْ پَتَاكِ اِكْسَرَامْ كَذَّبُوا دَ دَرُوغُ نِسْبَتِهُ كَدَ خُدَئِ كِتَابْتَا دَ دَرُوغُ نِسْبَتِهُ كَدَ خِرْ خُوَائِ دِنْتَا فَسَيَأْتِيهِمْ نُوْبَسَرَا بَشِدِ خَلْقُتَا أَمْبَاءُ اغا اخبار او خبرنا ما دا غا کانو چودئی بیہی اغی پوری استازی اون ٹوکی ٹکانے کا ان کی یو بنیادی خبر ادا کسڑے ہر سنگا دے کمزور مسلمان دے یا لوی مرتبے والا خویو خبر بنیادی دے د انسان بچاو حفاظت پدې کې د چې د دین د هیڅ اوسیس توهین د انسان نه ونشي نه د خدای د کتاب نه د نه خدا الله تبارک و تعالی د انسان په زړه کې چې عظمتي د دې عظمت توجه نه الله تعالی د نسلونه خساتی او چې کله د انسان په زړه کې عظمت د دین ختم شو اللہ تعالی د دغه کور نه د دین جنازه روانه کی دغه کور کې اړو د دین صفات نشي الله تعالی د زمونږ استادو بزرګونو کې د دې دین عظمت پیدا کی اولم يروا الى الارض كم انبتنا اولم يروا دي خلقو د سرون کتل سمکیتا دیوسم دا اللہ پو وحدانیت بانی دلائل غواری دنیا چی شپگ اسے کی نو شپگم ایسا دا دا توحید منون کی دی او دا نور ٹول کو فروش رکھتے او دا شپگم ایسا ہم دا سیدا چی دے کی چانٹی کے نو ډیر کم پکې پاتې کیږي ځکه الله تعالی فرمایل وما کان اکثرهم مؤمنین اکثر مؤمنان ندي دنیا کې چې څومره آبادی ده نو د دې شپږم عیسا د توحید منونکي دي او نو ټول د الله ر توحید نه انکار کوي ففی کل شیء له آیۃ تدل على انه واحد ففي كل شيء هر يوسس کی او نخ پرترا چاغه نخ دلالت کئ پدی خبر وانی چ اللہ ذات کی اوم یو دے او صفات کی اوم یو نو اللہ وی اولم يروا ولدخ دی خلق د سرون کتل سمکیتا پکار د چې د اسمکی تکتلې وې نو زبې یو منلې وې کم امبتنا سمر زرغونه کړې د مون په دې اسمکا کې انسان چې وګورې یو اسمکا دا آیا اسمکا کې مرچ کې او ما غزمکا کې غنې او ما غزمکا کې تورای باتینګړ ا د هر شي ذائقه بدلا رنگ بدل شکل او صورت بدل دا کم ذات دی دا اللہ تعالی دی لہذا د زمکه زرغونی نوم اللہ تعالی و انسان ما معلومولی جی اولم یرو آیا د سرون کتل دی خلق زمکی تا کم امبتنا چی سمر زرغون کڑی دا منگ پدیس مکا کی دا ہر کسما کلو بوٹو میو او سبزونا
د میوی د خوانا د میوی د شکل نا د سبزای د خوانا او د سبزای د شکل نا الله وای ما ترا رسیدې چې بوله هیڅ نه خلی کنا نو چې دې سيزونو ته سړې ګوري او دې ګیړه کې را کارخانه چا نه بولی دا د الله تعالی نظام دی چلیږي ففی کل شیء له آیۃ تدل علی انه واحد اللہ وی پاری او سیسکی او نخدا چی اغا دلالت کئی پدے خبرا چیز یو یم ان فی ذالک لآیا یکینا پدے کڑیر نخد توحید دی وما کان اکثرهم ندی اکثر دی خلقنا ایمان رارن کی پا اللہ تعالی بانے اکثر کفر و شرک مبتلا دی وَإِنَّ رَبَّكَ أَوْحَى لَاچِسْتَا رَبُ زُرُور دے دا خلق پزورم سمولشی لیکن جبری ایمان پزوربان ایمان رال اللہ پچابان نکی الرحیم او کانی پی ذکن ورائی چی بیا دا مہربان دے منے دا خلق سرا اس اللہ تعالیٰ دا انبیاء کسی ذکر کئی نو تفصیلی کسا دی دین دا موسیٰ علیہ السلام ذکر کی گی بیا اور پسی دا ابراہیم علیہ السلام تذکرہ او دا نور انبیاء او امت مسلمت و اتاسون دا چا امتیانی نو چی کم کارون میں دا مخکنو پیغمبران امتیانو سرکڑو اغدا سرکولشم خوگور داغی کولو نمخی مخی پل جوند و زندگی با بدل کئی نو کچا زوند و زندگی بدل کڑا فیدای دا پل زاند اکچا بدل نکڑا پو خوب بانی ودون و نقصان دا پل زاند اللہ تعالی دی زمان دا غفلت پا بیدارائی بدل کی دارائی سر تیر کی پل زاند تا مو متوجه کی دا قرآن مو دا ظاہری باطینی صفائی ذریعہ اگردے دا قائد و دا اصلاح ذریعہ اگردے دا اعمال و دا ترکائی باسی اگردے خدای سم دا پزڑا کسا کس محاجتی کا ناری ندی کا زنان دی کا حاضر دی کا غائب دی خدای دا طول و حاجتو ندا خپل غیبی خزانو نبرابر کے سم را پریشان حال لی چا تا سکس ما پریشانی دا کدا اندرون دا کدا بیرون دا کدا جان دا و کدا مال دا خدای تعالی مون بذات صدور دو ټولو پریشانای په خوشاله باندې بدلې کی خدای دو ټولو پریشانای په خوشاله باندې بدلې کی دا قران زمنګ حامی ناصر مددگار وګرځي شفارس زمون په حق کی قبول او منظور کی خدای کم ټیم کې ته زمنګ نصاخ لدا عظیم کلمه په جب باندې جاری ولري چې لا اله الا الله